غواړم کاشف چې دی ډېر زبردست کار کوي او زه ډېر لکی یم چې دا لک دلته نن راغلی دی دی بس اواز زموږ ګډ ویل امبیسډر دی د ټیم ولولا طرف نه السلام علیکم تاسو ورور تاسو ملګری کاشف علی اور زما ورور زما ملګری کامل بھائی السلام علیکم څنګه کاشف الحمدللہ کامل بھائی دعاګانی تاسو څنګه کامل بھائی الله الله کرم دے الله احسان دے ډیره مهربانی ډیره مننه کامل بھائی ماشاءالله سیزن 2 ماشاءالله بیا تاسو دغه سوچ کو سب ویل غواړي جی کتن کو زموږ سمرا کتن کی د کاشف فینز دی او وی ټوله تخلاو سلامونه ډیر ډیر سلامونه کاشف استا ډیر ډیر شکریا مننه ډیر زیات فالو کوم په سوشل میډیا باندې او ډیر خکار کې دا سه ډیر کم خلک دي آرټس فوتسال لیگ سیزن 2 براق بلډرز پریزنٹس آرټس فوتسال لیگ سیزن 2 دا دویم سیزن دی چې زه کوم لګیا ما یو سوچ یو ویژن د جے کے ڈی پدې کې دا رول لې دا دلته کې کې دویم کال لې او ډیر ناموري چې پدې کې جن آرټستان سنگرز ایکټرز ٹک ٹاکرز یوٹیوبرز سمرا ولاگرز سیدی نا غزل دکی پدی کے لکھا دا سی سڑے گیم نشکے والے چے غی او لکھا دا عام خلق زمونگا فالو کبھی او زمون سڑے را مینہ کبھی خدا ایونٹ مونگا را جوڑ کرے دے آرٹسٹانو لا مونگ والو جدا آرٹسٹان چکم دے یو پوزیٹیو میسج یو ہیلدی میسج دے خلق تبر کی چیلے آوازی آرٹسٹان صرف سنگنگ نہ کئی یا آوازی ولاگنگ نہ کئی دینے علاوہ جن ایکٹنگ نہ کئی دی لبم کئی او دی ہیلدی ایکٹیویٹی سیدی نہ غم پروموٹ کئی کنا ددی دا پارا دا یو ویژن او دا یو سوچ زما چ ماچ زدا ایونٹ چکم دے ددی دا پارو کما او زدر تھینک فل یم دے آرٹسٹ تا جدا کم پک پارٹیسیپیشن کئی رضا خوشاله ایم نو دا دا یو یو جہان من کامل بھائی کم کم کسان بور ترازی کسان د خیبر پختونخوا داسې نوم به زن چې لوی نوم به داسې نوی چې په ایونت کې نوی او زه دې ته ډیر زیات تھینکس ادا کوم ډیر تھینکفل یم تاسو ته کاشف دا چې سمرا آرټستان دی دوی یو روپے هم نه اخلي لګیا دي بالکل جی دی دا وایي چې دا ایونت چې کوم دی هیلدی ایکټیویټی دا او زه دې فوټ کولم نشم لکه که په پیسو شو کنه کدی لمه پیسې ورکړې دې قیمت نشتا زکه چې هغه دا ایونت څه چې زم چې د ټول پاکستان ما د سپانسرشپ راګي کنه زه د دوی خرچې نشم فوټ کولې خو دا خو دې مینه ده چې دې مال داسې راځي لکه اوس دا سلو ټیم دي ول ټیم ول ولا دي فنان ټایګرز دي مارخور لوبغاړي دي ان ټیم بوراق دي اندر ول ولې کپتان چې کم دی کرن خان دی دا یو داسې ټیم دی زبتا سجیو خبره خامخا کومه چې ماشاءالله داسې یو ټیم دی چې پدې کې دمرا زبردست سٹارز دمرا زبردست نامے لکہ دا سٹارٹ تا کرن خان نہ دے بیا پکے دا اور وائنز پریزیڈنٹ اسیم کمال چچا اور وائنز جو کڑے دے دیکھو بیا دے دین پس پکے راضی کبیر افریدی کبیر بھائی تاسو کتلی بھائی دا غدا وجنا زمونگا دا ٹول پاکستان دنیا وکتو بیا دا غینا پس طاہر خان چے دا سے سوشل ورکر بھائی دا سے سڑے چے زبدا ہوئے مچ دا غنا خوگا مزیدار انسان مالی دلے نہ دے بیا دا غینا پس راضی نو گلورین باچا دا ہارون باچا اور ارادے او ماشاءالله ډیر زبردست تاسو به دا غا سونګ زوریدلی بیا او بیت دی هغه دلته کې موسره دی او بیت او بیت خټک بل ټیم کې دا بل او بیت سنگر صحیح دی جی او بیت بھائی ان د دین علاوه چې دین او زموسره یو بل مرګره هم پدې کې موجود شوکت پنیال هغه هغه بنسوري غونتی وی کرن دلی سره په ټیم کې سنگینګ کېم دغه شان دی دین علاوه زبردست زر تر زر نمونه نور علماء لکه ایزی بشی لکه او بیت خټک دی کې موجود دی مویز چې دی پدې کې موجود دی مویز مومن چې دینه پدې کې موجود دی صابر صاحب دی اظهر خان دی وحید چکزئی دی دین علاوه راشد دے سجاد دے نومن ریز جاتی بیا دے کہ برانڈ ایمبیسڈرز دی مینا شمس دی لیگ برانڈ ایمبیسڈر دا ٹھیک شو بیا دے علاوہ روج دا بیا چ دینو انم خان خلیل دا ردا دا فلورا دا نو داس نور نیمز مو سر دی چ تاسو چ کم یو سٹار لیدل غواړي نو سبا دے اکیڈمی تراشه دے فوتسال لیگ لراش ان شاء الله دا وتا ٹائمنگ سد کمال بھائی ٹائمنگ کاشف ٹائمنگ چې دینو اغا زمونږ په 2 بجې به ان شاء الله کې کافی د خیر سره 2 بجې به ایونت شروع کیږي او زه ستاسو د شیشې مخامخ یو بل اناونسمنت کول غواړم ما کاشف چې دی ډیر زبردست کار کوي او زه ډیر لکی هم چې دا لګل تک نن راغلی دی دی بس اواز زمونږ ګډ ویل امبیسډر دی د ټیم ول ولا طرف نه دی زمونږ سره په ټیم کې ناس وی ان شاء الله ال تک او زه د کاشف فالوورز به ان شاء الله د وژنه د خیر سره زین او تاسو د دلی دل ولم ان شاء الله دل تراشه سره یو جهان من کامل بھائی قدرمندو کامل بھائی ډیر خوشوش کړی دی الان کې زموږ پر رامونو کامل بھائی تاسو کتلی چې جړاګانی پر یاد ویری نن تاسو مو خانل تام وی چې ډیر جړاګانی نن الحمدلله ډیر زیات خوشاله شم چې زموږ پر رام سبا چې کم یو دی اغه د سنگران چې کم یو دی زموږ روریان دی هغه سوشل ورکر دی طاهر بھائی کبیر خان دا سه غټ نامې لري هغه هم راځي تاسو هم راشي او ان شاء الله سپورټ کوي اخر کې سم میسج به اخر کې دا میسج دی زما طرف نه چې لکه دا سنگرز دی کنه همیشه دی تاسو کنسرټس کی وینه
دیپ پروگرامونه کې وینه خدا چې کوم اکټیویټی مارا جوړ کړی دا جے کے ڈی مینجمنٹ دا جے کے ڈی روح روا جانزیب خان ڈکی صاحب چې زمو مشر دے چیئرمین صاحب دے دیزے الیاس بھائی دا ټول واسف دینا علاوہ ادریس اسرار محب دا ٹیم دے آرگنائزنگ کمیٹی دا دی دا ڈیزا تھینک فل یما او دا اکٹیویٹی بدی دا وینه پروموٹ کو چې اسپاتالونه ویران شي او گراوندونه آباد شي بالکل تھینک یو ډیر خلک دی ادا په ټیکټ اخلي کسنګ قابل به پدیم یس اصل کې دا ټیکټ دا وجه کوم چې دا مونږ کې خري دی ریزن دا دی کنه چې دا ټیکټ مونږ کې نه دنو مونږ خلک دلته بیا نشو بالکل راغونډولې ډیر زیات پشي دا خلک مونږ غواړو چې دا سه راشي چې هغه چې اروپا دور کې غننو بیا بلګ ډیر به انجوای کی هغه دا په مینا ګوري او قدر نورم داغی لورزی نظر دا غواړم چې لک ټیکټ تی وینو ټیکټ په خامخازه کوي چې لک کریم او پیورټی چې سره سره نه خلک دلته کې راځي قابل به څوک رابطہ ساتي او راځي هغه ټیکټ اخلي نو هغه کانټاکټ نمبر یا داسې وایي اغا تاسو سوشل میډیا چیک کړئ جے کے ڈی فٹسال اکیڈمی پیج باندې یو لنک ته ال تکې دی پای باندې نمبر هم گیوندې زم مینیجر نمبر ال تکې گیوندې نو بس هغه مینیجر سره تاسو کانټاکټ کوي نو ټیکټ پتا سره چلا یو جهان مننه الله دې فصل دبل مال راکو سر بالا کاشف په سبا دبالي سبا بیا غټه بو قابلیت تاسو بیا خپل لایف ني ان شاء الله اوس بس کو اوس راز زمو سره پنلټي شاټس گیم دی ګورو غنا چې پنلټي اندې تکې ما خوستانا یریګ مال لري والله دې کی کرا الله دې خیر دا پنلټي شاټس میچ زمو کاشف تاسو ماشاء الله سپورټسمن بادشي الله دې خیر درې درې دې پنلټي شاټس پمون کو ګورو جو دې درې درې کې جن سو غټي لګي لاول ترازا لاول ترازا لاول ترازا لاول ترازا زبرل تکې ولاړې ما جی آو جی بسم الله الرحمن الرحیم آو جی راجا یا اللہ خیر یا اللہ خیر راجا کاشف اس زمان نمبر دے اس زمان نمبر دے اس زمان نمبر دے جی زمان نمبر دے ہاں بسم اللہ دری دری دی خا او ہو الکا دا 10 ہاں 10 جی 10 خاص صحیح راگر کرے مالک سبا زما ٹیم پریشر کی بھائی خا کیش آو دغه نس دینا یس واہ روس چې دی 1 2 کې کاشف یو کر زما نمبر دی جوس خا 2 0 نا 1 0 کاشف یو او زما 0 اوه یا مس یا الله خیر کاشف پر لچ دینا غا درنا دا اللہ دے آسان ہے کی دا سارے خطرناک خطو یار اوے مصر کو دا دے ڈیر خا کہ جدا مو کو نمیج بڑھ راشی او کو گول بھی اورکو نبی کاشف گٹلے دا ما گٹلے دے بھائی 2 کو ما مس کلا میچ بڑھ راشی نہ کو مو کلا نمیج بڑھ راشی او کو نا سکور اوشو نو بیا بڑا میچ راشی ہا دا جی کاشف جی دینو اگر وینر دے اللہ دے خیر کی دا زما پزے پکار سبا ٹیم کیوں لو بھی کاشف انشاءاللہ ضرور زکہ ماتا بھائی چانس ہوش دے اس چانس پیدا شو چانس پیدا شو خاص کہ جس کے پیدا شو چ سڑی کو چیف ارگنائزر لج دینو شکست ور کو کاشف دے دے یو جہان منن کامل بھائی علام خان خوشحال ساتا مہربانی قدر من تو سوات لے جے کے ڈی تسبا انشاءاللہ دا نمبر بہم ور کوم کو سوک راضی او خواہش لرن پتہ دا نمبر رابطہ ہم ساتے مال اور زما رور کامل بھائی اجازت راکے پر دعاگانو کے یا ساتے اللہ حافظ اللہ پامن اللہ پامن We'll be right back.